راشم کو انکار د اولیاء اے ځان خبر کړه په اسرار د اولیاء کدا غواړي چې راضی شي الله معنا کدا کېګ د بیا پلار د اولیاء په والله چې تر مرګ پورې جوړ شي اچ خړلې چا گزار د اولیاء خزان لري همیش پر نو بهار وی س عجب خلې گلزار د اولیاء نن مقدا سودا د اخرت کړی اے ور داخله شپ بازار د اولیاء او بل خدای را زابل رضان کا همیشه ودا سکار د اولیاء که حیران د موسی د هزار کار تا یا تعجب دے پرزگار د اولیاء او سپید کهپو چی بہتر شو سبب داو پٹولی کچ ششمار د اولیاء چی تخت بلقیس روڑ پیو آن کی ایس عجب دے تیز رفتار د اولیاء او کتن منی من کر سب اوکلی اچت کر اخد وقار دا اولیاء کتن منی من کر سب اوکلی اے اچت کر اخد وقار دا اولیاء دوس محمد کر زاد اللہ غواری یا پا اخلاص خدمتگار د اولیاء.